اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډاکټر رحمان سید جمالزی نن په ډیره مهمه ناروغي چې ډیابیټس میلیټس په نوم یادیږي، چې عامه اصطلاح کې د عوامو په ژبه باندې د شکرې ناروغي یا د شوګر ناروغي په نوم باندې هم یادیږي. زه غواړم تاسو ته په دې باره کې پوره معلومات درکړم. د دې ناروغۍ په هکله به زما خبرې په پنځو مرحلو کې دي. اولنۍ دا چې ډیابیټس میلیټس ډیفینیشن یعنې څه شی دی. دویم چې کوم دا لکه د ډیابیټس میلیټس یا د شکرې ناروغۍ کوم اعراض او علایم دي، کوم چې کوم دی لکه د مریض د ناروغ ګیلې دي، او دریم د دې ناروغۍ اصل کاز د دې میکانیزم چې په کومه پروسې سره دا مریض په دې ناروغۍ باندې اخته کېږي، انسان په دې ناروغۍ اخته کېږي. او څلورم د هغه علاج ټریټمنټ، او په آخر کې پریوینشن د هغه څنګه حفاظت کولی شو. نو عزتمندو اوس موږ په دې خبره ځان پوه کوو چې ډیابیټس میلیټس څه شی دی، تعریف یې ډیفینیشن یې. په وینه کې ګلوکوز د نارمل مقدار نه زیادښت ته دې ته هایپرګلیسیمیا یا ډیابیټس میلیټس ویل کېږي. لکه دا هایپر چې کوم دی زیادښت د ګلوکوز مقدار په وینه کې، خو ځان په دې خبره پوه کوو چې په وینه کې د نارمل مقدار نه د ګلوکوز مقدار زیادښت څنګه کېږي. موږ او تاسو چې دا کوم غذایي مواد خورو لکه پروټین، شحمیات، کاربوهایډریټ، ویټامینز، منرال، د کاربوهایډریټو د میټابولیزم نهایي محصول چې دی هغه ګلوکوز دی. او چې کله ګلوکوز د وینې کې د وینې په کپیلري کې جریان لري، نو دا د حجرې ته یا سیل ته چې داخلېدو دپاره چې په مصرف باندې ورسېږي، انرژي تولید کړي، دې دپاره د یو هورمون ضرور دی چې هغه هورمون انسولین هورمون. موږ او تاسو په دې پوهېږو چې دا ناروغي د انډوکراین د سیستم د پانکراس د غدې تشوش دی. ځکه پانکراس غدې کې چې کوم حجرات دي، الفا سیل، بیتا سیل او ډلتا سیل. الفا سیل نه ګلوکاګون ترشح کېږي، افراز کېږي، پروډوس کېږي، او د بیتا سیل نه انسولین هورمون. در صورت کې چې یا دغه حجرات وجود نه لري، پیدایشي، یا د دې کمی ګروت کمی، انسولین نه افرازیږي، نه ترشح کېږي. نو چې دلته مقدار کې د انسولین مقدار کم راغی، نو ګلوکوز پورته لاړ په وینه کې، ځکه نه داخلېږي حجرې ته. لکه د حجرې د سیل یا د خولې چې کوم دروازې دي او کوم ریسپټور دی او داخلېږي، هغه صرف او صرف انسولین. دلته انسولین کموت دی، ډیکریز ان د بلډ. نو څه کېږي؟ ګلوکوز داخلېږي نه، انرژي تولیدېږي نه. چې کوم سیستم چې کوم دی انډوپلازمیک ریټیکولم کې یا ګولجي باډي کې، مایټوکانډریا کې، دا ټول سیستم فلج شو. نو څه کېږي؟
انرژي نه تولیدېږي، ګلوکوز مصرف نه رسېږي، ګلوکوز په وینه کې مقدار بره لاړ. نو دې ته ویل کېږي چې شی مریض فوراً چې کوم دی دې کې د شکایت کوي، د تندې شکایت کوي، پولیډیپسیا شکایت کوي. د دې پولیوریا ادرار سوا شو، چې ادرار یې سوا شو پولیډیپسیا په خپله منځته راغله، ولکه خپله منځته راغله، وزن خپله کم شو. نو دې انسان ته پهلوان چې پیدا کېږي، دې انسان ته تنده زیاته ده، تشې متیازې زیاتې دي، وزن یې کم زیات دی، او د دې چې کوم دی لکه مطلب بې انتهایي د کمزورۍ احساس او ستړتیا. بل عزتمندو لکه دویم داسې حالات راځي چې لکه د دیتا سیل دلتا سیل نه انسولین هورمون افرازیږي، وینه کې موجود دی، خو په سیل کې په حجره کې چې کوم ریسپټور دی هغې سنسیټیویټي کمه ده، دی نه پېژني. انسولین هورمون چې کوم دی دغه دروازې د حجرې نه پېژني، نو مقاومت موجود دی. د انسولین هورمون په مقابل کې یو مقاومت دی، ریسس دی چې داخل شي سیل ته، وینه مقدار بره لاړ. بس عزتمندو د دې ناروغتۍ چې هغه اصل کوم سبب دی په عمومي شکل سره دوه شیان دي. یو یې خپله باندې محیط دی چې دا انسان هیلتي فوډ چې تازه میوه او تازه سبزیجات نه استعمالوي، او دا غیر صحي غذاګانې خوري، سپورت نه کوي، ورزش نه کوي، کار نه کوي. دې نه چې کوم دی علاوه زیاتره په دماغو باندې سوچ او فکر غمونه تلي، دا انسان د دې ناروغتیا دپاره بلکل عیار دی. دویم چې کوم د دا ناروغتیا د ډایبټس میلیټس د په خاندان کې ده، د په پلار کې، ماماګانو کې، نیکونو کې، ډېر نیکه کې، ویشتم او اتېشتم نیکه کې دا کروموزم سپیشلي ولسم کروموزم کې دا ناروغتیا دلته انتقالېدی شي. نو عزتمندو اوس د دې ناروغتۍ چې ډېره وخیمه او یو ژوند تهدیدوونکې ناروغي ده، د دې علاج دوه خبرو کې دی. موږ وویلي چې یو ټایپ 1 یو ټایپ 2. ټایپ 1 کې اول د انسولین لګول دي، د انسولین زرخ کول دي پابندۍ سره. دویم مرحله کې لایف سټایل چینج دی، د خپل ژوند دغه میتود او طریقه بدله کړي، سپورت وکړي، ورزش وکړي، دغه شان صحتمند غذا استعمال کړي، ښه مکمل پرهیز وکړي. او دویم چې کوم دا لکه ټایپ 2 دی، ټایپ 2 کې اول لایف سټایل چینج دی په علاج کې، اول به ژوند بدلې، تغییر به ورکوې ورته، سپورت به کوې او پرهیز به کوې منظم، داسې څه ونه خورې چې هغه تا دپاره مضر وي. او دې مرحله کې به ته میډیسن، هغه میډیسن په چې هغه انټي هایپرګلیسیمیک میډیسن دی چې د ګولو په شکل راځي، او هغه سنسیټیویټي هغه د ریسپټور د حجرې زیاتوي او دغه داخلېږي، دا ګلوکوز د انسولین په ځای داخلېږي. اوس عزتمندو لکه ما په دې خپلو خبرو ځای په ځای کې اشاره ورته وکړله چې تاسو غواړئ چې لکه تاسو د دې ناروغۍ باندې اخته نه شئ، کوشش کوئ چې تاسو لکه صحتمنده غذا، تازه میوه‌جات، تازه سبزي وخورئ، منظم سپورت وکړئ، منظم، او په دماغو باندې ډېر زیات پرشر مه راولئ، خپل دماغ تر و تازه ساتئ. به دوستانو په آخر کې په هر ځای کې چې یاستئ الله هم کامیاب، خوشحاله او سرلوړي په خدای په خپل حفاظت کې وساته. او زمونږ دغه چینل ځان سره سبسکرایب کړئ چې
چې زمونږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو منظم ورسېږي. سلام علیکم، د خدای په امان.